سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صفیم د دند پر سر لانجه احمد ضیا مسعود وایي ولسمشر یې له دندې د لرې کولو حق نه لري افغان ولسمشرۍ ماڼۍ بیا وایي د فرمان له مخې ټاکل شوی و او اوس لرې شو بې سرپرسته ماشومان په افغانستان کې یې شمېر 300 ته رسېږي خو یوازې د 4% لپاره یې د پالنې ځایونه شته امریکا او جاپان هیله لري چې ډیپلوماتیک او اقتصادي فشار به شمالي کوریا اړه کړي چې خپل اټومي پروګرام لاس واخلي له دې ټولو سره د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی پاکستان کې یوه ډرامه ګورو چې د ښځو پر حقونو او ورته نورو مسایلو راټوله ده او بې موره کلی د اندونیزیا هغې سیمې ته ځو چې ډیری ښځې یې د کار په لټه خلیج او نورو آسیایي هیوادونو ته تللي دي جور بخیر نړۍ دا وخت خبرو نړۍ دا وخت کې لنډ خبرونه سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو نو کولی شئ تر پایه راسره اوسئ په افغانستان کې احمد ضیا مسعود چې د ولسمشرۍ له لوري د ښې حکومتولۍ په چارو کې د ځانګړې استازولۍ له دندې لرې شوی وایي ولسمشر دا حق نه لري چې له دندې یې لرې کړي ښاغلي مسعود ګواښ وکړ چې له دندې د ده لرې کېدل به په هیواد کې سیاسي بې ثباتي رامنځته کړي د ښاغلي مسعود له لرې کولو وروسته د افغان ولسمشرۍ دفتر ویلي دی په خپلو کارونو کې بریالی نه و خوشحال طیب یې نور حال له کابل لري د ښې حکومتولۍ په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي نه پوهیږي چې ولې له خپلې دندې لرې کړای شوی دی او اجرایه ریاست هم له دې نه دی خبر رئیس جمهور هیڅ یقه نه داره که مثلا مرا از موقفم عزل بود ښاغلی احمد ضیا مسعود وایي دا د ولسمشر واک نه دی چې دی له دندې لرې کړي او په دې سره ښایي په هیواد کې سیاسي بې ثباتي رامنځته شي ولسمشر محمد اشرف غني تېره ورځ د یو فرمان په ترڅ کې احمد ضیا مسعود له دندې لرې کړ ولسمشرۍ ماڼۍ وایي ښاغلی مسعود په ورسپارل شویو دندو کې بریالی نه و احمد ضیا مسعود له ولسمشره وغوښتل چې خپل فرمان بیرته واخلي دا لومړی ځل دی چې ولسمشر محمد اشرف غني یو لوړ پوړی چارواکی له خپلې دندې ګوښه کوي خوشحال طیب بی بی سی کابل دغلته افغانستان کې پاتې کیږو د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي په دغه هیواد کې نږدې 300 ماشومان بې سرپرسته دي په دوی کې یوازې 4% ته دولتي او خصوصي پالنځایونه یا روزنځایونه شته اوس چارواکي وایي غواړي د افغانستان په 4 زونونو کې نوي پالنځایونه جوړ کړي آری احمد زی د دغو ځایونو لیدو ته ورغلی چې څنګه بې سرپرسته ماشومان پکې ساتل کیږي زړه مې ډېر کېږي چې مکتب ته لاړ شم خو کور کې پیسې نه لرو چې مکتب کې ځان شم دای یتیم دی د سرپرست نشتوالي کار ته اړ کړی د ده په څیر د ډېرو ماشومانو همدا هیله ده چې خوانځي ته لاړ شي خو اقتصادي وضعیت یې د روزي ګټلو بار ورپشا کړی د رسمي شمیرو له مخې په افغانستان کې 280,000 بې سرپرسته ماشومان شته 15,500 ته یې په پالنځایونو کې د روزنې او زده کړې زمینه برابره شوې د کابل د دولتي پالنځي کې شاوخوا 300 نجونې او هلکان شته دا ځای ډېر ښکلی او پاک ځای دی پکور کې دومره یو جنۍ چې ژوند کوي نو ډېر ستونزې ویني خو دلته موږ کوم ستونزې نه لرو افغان چارواکي د پالنځایونو د ښه والي او پراخېدو لپاره د نویو ګامونو خبره کوي په ټوله کې موږ د روزنتونونو وضعیت ته ډېر غټ بدلون ورکړی ده یعنې د هغوی کوم پخوانی وضعیت چې دوی ژوند کوو کوم ناوړه حالت سره چې دوی مخامخ وو دا مو ټول بدلون ورکړ خوشبختانه ویلی سمه کابل او ځینو نورو لویو ښارونو کې دا ډول روزنتونونه چې بې سرپرسته ماشومان پکې اوسیږي ظاهرا له سختو او پیچلو پړاوونو وروسته یو څوک ورتلی شي دا د دغو ماشومانو د خوندیتوب اړخ یادیږي جګړو د دې په څیر ډېرې افغان میرمنې یوازې پریښي دوه کاله وړاندې یې خاوند په ځانمرګي برید کې ووژل شو د خپلو ماشومانو د روښانه راتلونکي عریضه یې دلته راوړې که ومنل شي نو به له نالوستۍ او ایله ژونده وژغورل شي خلک زما خانه کې ډېر ښه روزنه ورکوي او ښه پالنه ورکوي ښه هغه درسونه ورته وایي ښه هغه ورته په دغه یاز باندې زما هغه وکسیان دی ما بچیان دلته یو شی زده کړي السلام علیکم دا بیا خصوصي پالنځای دی د مرستندویانو په مرسته چلیږي
دلته دیش تنابی سرپرست ماشومان لبیلا بیلو ولایتونو راتول شوی. مسئولین وایی که املاتر وشی تر بلوغه با ماشومان و پالی. خدا امکانات پدی پالنزی که جنو تا نشتا. زموږ لومړی تجربه ده چې دلته مخالکان راوستي دي کچیر سکل موږ په ځان باندې بسیا شو وته ونی ګو چې موږ منظمه دومره مرسته پیدا کو چې دغه ماشومان ور باندې هندل ته وپالل سي نو موږ به ان شاء الله چې د همدې کال پوګدو کې دنجونو په خاطر یو کور جوړ کو. د وطن ترانې په خله او راتلونکي ته هیله من دغو ماشومانو په څیر ډیر دي خو د دوی بخت یو څه بیداره ځکه دی چې د زده کړو چانس ورته برابر شوی. هغه څه چې ډیر ورته پسخیږي لا دا موقع نه مومي. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل. پر همدې موضوع د نور خبرو لپاره د کابل په سټډیو کې د دولتي پالنځایونو مشر فیضان کاکړ سټډیو ته وصل دی. په کومو شرایطو کې بې سرپرسته ماشومان پالنځایونو کې منل کیږي فیضان صاحب؟ تاسو نه ډیره زیاته مننه. سلام علیکم هرې تاسو ته لیدونکو ته. زمونږ شرایط د منلو ډیر زیات ساده او اسانه دي. فقط هغه ماشومان چې کوم مور او پلار نه لري یا پلار نه لري یا هغه ماشومان چې د هغوی مور یا پلار په احتیاط باندې یا مخدره مواد باندې معتاد وي یا هغه ماشومان چې د هغوی کورنۍ د اقتصادي مشکلاتو سره مخ وي، یعنی همدغه شرایط باندې مونږ ماشومان منو. او دغه ماشومان فقط یو ساده تای مراحل لري چې دوی د پراغه وسیقه جوړیږي او د وسیقې نه وروسته پالنځینو ته منل کیږي. ښه، د زده کړو بهیر یې څه ډول دی؟ که یو ماشوم بالغ کیږي د پوهنتون د کار داسې کومه لارې ورته شته دی؟ اصلا کوم کسان چې نظر په قوانین د افغانستان باندې هغې ته مونږ ماشوم وایي، هغه ماشومان دي چې د 13 کلنۍ سن یې نه وي پوره کړی. خو دلته کې چوناسب پذیره ماشومان دي او دوی اکثرا کله چې موږ ته مراجعه کوي یا یو حادثه کیږي یا یو واقعه کیږي چې هغه ماشوم موږ ته راوصل کیږي یا هم هغه کورنۍ د اقتصادي مشکلاتو د وجې نه هغه ماشوم ته رسیدګي نشي کولی، نو بعضې وخت دوی موږ ته په داسې نسبتا غټ سن باندې راوړل کیږي چې 12 کاله یا 14 کاله یا 15 کاله په دغه سن کې وي، اما دوی هغه د ښوونځي د شمولیت دغه ښکته وي، یعنی شاید موږ داسې 10 کلن 12 کلن ماشومان ولرو چې دوی ډېر په ابتدایي صنفونو کې درس ووایي. نو په ما خاطر باندې نظر په مغه مقرره او طرز عمل چې مونږ لرو، کله چې دغه ماشوم دغه 13 کلنۍ سن پوره کوي نو دا مونږ باید دغه ته تقدیم کو، جامعه ته تقدیم کو. ها، او څومره اړتیا شته چې حکومت د دا ډول نور پالنځایونه هم جوړ کړي؟ اړتیا زیاته ده، ځکه بدبختانه د افغانستان دغه 100 کلونو جنگ دغه داسې ناګوار عواقب زیات دي چې ماشومان هم دغه یتیم ماشومان، بې سرپرسته ماشومان، دا هم ورځ په ورځ زیاتیږي. فلحال موږ تقریبا په افغانستان کې 2 اویا پالنځایونه لرو چې په دې 2 اویا کې 2 دېرش دولتي دي او 30 خصوصي دي، او په مجموع کې موږ 14500 همدغه سپذیره اطفال ته موږ خدمات وړاندې کوو. در حال چې په ټول افغانستان کې شاوخوا د 80000 تنها یتیمان شاید موږ ولرو، نو زموږ هغه ضرورت زیات دی. نو په دغه سکه مونږ هم د توجه زیات غوړی چې باید زیات توجه هم دې برخې ته وشي. کور مودن کاکر صاحب په افغانستان کې د دولتي پالنځایونو مشر فیضان کاکر وو. په دې اړه که نور معلومات غواړئ او په کار مو وي کولی شئ زموږ په پاڼې ته لاړ شئ. bbc.com کې یې په پوره ډول لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. پته پر سکرین باندې ګورئ. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا د پاکستان پارلمان یو پریکړه لیک تصویب کړی دی او په مردان کې یې د مشال خان وژنه یو وحشي عمل بللی. مشال خان په خپل پوهنتون کې نورو زده کوونکو په ښکاره، په ګډه او په بېرحمانه ډول ووژه. خپلو پوهنتونوالو اسلام ته د سپکاوي تور پرې لګولی و. اسلام ته سپکاوی په پاکستان کې داسې ګناه ده چې د مرګ سزا لري. د استرالیا حکومت هغو کډوالو ته چې کسب لري د 4 کلنی ویزې پلان بندوي چې خپله استرالیایانو ته کار پیدا کړي. دغه ویزې دې لپاره جوړې شوې وې چې په استرالیا کې د هغو کسانو تشه ډکه کړي چې کسب لري، خو دا یو جنجالي کار و. ځینې ویل له دې لارې ځینې کمپنۍ بهرنیان ځکه استرالیا ته ورغواړي چې بیا لږه تنخوا ورکړي. امریکا او جاپان سلا کړې ده چې پر کوریا ډیپلوماتیک او اقتصادي فشار ډیر کړي چې خپل اټومي جنجالي اټومي پروګرام لغوه کړي. د امریکا مرستیال ولسمشر وایي ولسمشر ترامپ غواړي چې دې ستونزې دې ته یو سوله ییز حل پیدا کړي، خو ښاغلی مایک پنس ټینګار وکړ چې د حل ټولې لارې چارې به په نظر کې نیسي. د جاپان لومړي وزیر شینزو آبی وایي هیله لري چې دغه خبرې به اغیز وکړي.
هرمرو باید د مسلې لپاره سولایز حل لار راوګورو. که څه هم فکر کوم د خبرو لپاره خبرې ګټ نه لري، موږ باید پر شمالي کوریا فشار راوړو چې جدي خبرو کې ښکیل شي. And the United States of America believes the time has come. امریکا باور کوي نړیوال ټولنې لپاره د دې وخت رسیدلی چې یو داسې ځای ته شمالي کوریا پر اوستلو کې ډیپلوماټیک او اقتصادي فشار دواړه وکاروي چې تر اوسه یې د یو نسل مودې لپاره ترې ډډه کړې ده. تر هغه به موږ آرام کیننو او په شا به نشو چې له اټومي وسلو د کوریا ټاپو وزمې پاکولو موخې ته نه یو رسیدلی. خو په پینګیانګ کې د شمالي کوریا یو لوړ پوړی وزیر بی بی سی ته وویل د امریکا لخوا د بریت پلان ته به یې هیواد اټومي بریت ته تیار وي. د بهرنیو چارو مرستیال وزیر هنګ سو رای وویل په راتلونکي کې به یو څو نور توغندي هم وازمایي. د بی بی سی یوه ډله همدا اوس په پینګیانګ کې د خول له نږدې څارل کیږي. شمالي کوریا هر وخت خپل طاقت ښیي. لومړی ځل یې په تکواندو کې راڅرګند کړ، بیا یې د دوهم کیم پر څلور لارې راښکاره کړ. د واک مرکز د نږدې مو یوه بې ساري مرکه وکړه. که امریکا دومره بې پروا وي چې له پوځه به کار اخلي، د دې معنا به دا وي چې جګړه به پیلېږي. زموږ اټومي وسلې مو له دغه ډول ګواښ څخه ساتي. موږ به لا نور توغندي په هره اونۍ، میاشت او کال کې ازمویو. د امریکا د ولسمشر مرستیال مایک پینس د جنوبي کوریا د ناپوځي سیمې لیدنه وکړه. هغه سیمه چې دغه ټاپو وزمه یې پر دوو برخو ویشلې، ده هم سختې خبرې کولې. ولسمشر ترامپ دا خبره روښانه کړې چې د امریکا او ملګرو یې دغې سیمې ته د صبر کاسه نوره ډکه شوې. خو بیا هم حالاتو ته په کتو سره دا خطر په کنټرول کې دی. د امریکا او ملګرو لپاره به یې جګړه په ګرانه بیه تمامه سي. د شمالي کوریا ګواښونه که څه هم د خطر زنګونه وهي، خو بیا هم خپل شرطونه لري. زه ولسمشر ترامپ ته وایم که امریکا زموږ پر ځمکنۍ بشپړتیا یرغل کوي، نو سملاسي به له غبرګون سره مخ کیږي. که امریکا پلان لري چې پر موږ برید وکړي، نو موږ به یې په چمتو شویو اټومي وسلو ځواب وایو. زموږ په سټایل او طریقه په پاوت سامبال لنړی بیل او ځپلې شمالي کوریا حق لري چې خپل لار په مخ واخلي. هیڅ څوک به یې هم مخه ونه سي نیولای. او دلته د بریتانیا لومړی وزیر تریزا می په جون میاشت کې د عمومي ټاکنو اعلان وکړ. دا ټاکنې باید په 2020 کال کې شوې وای. دی وویل دا به یوازنۍ لار وي چې له اروپایي ټولنې له وتو وړاندې په هیواد کې ډاډ او ثبات یقیني کړي. میرمن می وویل هیواد یو دی خو پارلمان نه. دا وایي باور لري چې مخالف ګوندونه یې له اروپایي ټولنې د وتو خبرې له خطر سره مخامخوي او په خبرو کې یې دریز کمزوری کوي. زموږ مخالفین فکر کوي چې د حکومت پلویان لږ دي او دا به زموږ حکومت کمزوری کړي او غواړي زموږ تګلارې په زور بدل کړي. خو دوی غلط دي. دوی زموږ د کاروان لپاره زموږ هوډ له پامه غورځوي. د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت کوری اوس یوه لنډه دمه لرو. بیرته راستنیږو، نو که کولی شئ راسره اوسئ او چیرته مسئ. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا خرغلاست. د نن د سر خبرونه مو احمد ضیا مسعود چې د ولسمشر غنی له لوري دندې لري شو، وایي ولسمشر دا حق نه لري چې دای له دندې لري کړي. خو ارګ ماڼۍ وایي نوموړی د ولسمشر په فرمان ټاکل شوی او لري شوی. او امریکا او جاپان سلا کړې ده چې پر شمالي کوریا ډیپلوماتیک او اقتصادي فشار ډیر کړي چې خپل جنجالي اټومي پروګرام لغوه کړي. په پاکستان کې د ښځو حقونو لپاره بیلابیل اړخونه کار کوي. خو دا تیره موده یوې ښځینه فلم جوړونکې د ښځو حقونو مسلې راپورته کولو لپاره انټرنټ ته مخه کړې ده. دغه فلم جوړونکې انم عباس د لیډیز اونلي په نامه پر انټرنټ یوه ډرامایي لړۍ پیل کړې چې موخه یې د پیسو تر ګټلو او هم له سانسور ډېر د ښځو د ستونزو او مسلو څیړل دي. فوندګا
دا پر انټرنټ د پیلي دون کې ډرامې لیډیز اونلی لړۍ راتلون کې کړی دا موضوع یې هم له ښځو سره د نارینه وو د تړلي غیرت په نامه لخپاره دودا د پردې لری کول دي. د ښځو لپاره په کم لګښت دغه انټرنیټي ډرامه کې مخکښ رول هم ښځه لوبوي او جوړونکي هم ښځینه ده. د لیډیز اونلی ډرامې نظریه تر ډیره بیله او کمساری ده. یوه خدا چې د یوې قضیې لپاره جوړه شوې، لکه د ښځو ځواکمنول، د جنسیتي توپیر ختمول او د جنسیتي برابرۍ راوستل، نو دا ټولې قضیې مې زړه ته نږدې دي. لیډیز اونلی ډرامې خپله یوه کړۍ کې قندیل بلوچ ته هم درناوی وړاندې کړی چې ورور یې د غیرت په نامه وژلې وه. پاکستان کې د مشهور خبرو رسنیو پر خلاف انټرنیټ دغه خځو ته د دې ازادي ورکړې چې د اعلانونو سیالي کې لبرخې پرتا خپل احساسات لخپلو لارو چارو وخی. د لیکنې کوم دود چې خپور دی او کوم کسان چې ناستي د پخوانی زمانه دي، بې معنا کیسې لیکي چې تر اوسه تر ډېره له خاري خځو سره هیڅ تړاو نه لري، ځکه په پاکستان کې دومره ښځې کار کوي او اختیار یې په خپلو لاسونو کې دی. لواده کورنۍ او خسرګنۍ سره یې لاړې کوم لوړې مسلې مسائل سے ان کے بڑے مسائل ہیں. پاکستان کې د انم په څیر ښځو شمیر په زیاتېدو دی چې ژوند په خپله خوښه تیروي، خپلې وړتیاوې په پوره بریالیتوب کاروي. خو لا اوس هم تلویزیوني تولید کې د ښځو ونډه کمرنګې ده او دغو ښځو هم چې تلویزیون ته یې د رسېدو لار کې خنډونه کتلي، انټرنټ ته یې مخه کړې چې خپلې هنري پنځونې او وړتیاوې وړاندې کړي. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا د وحشي ژوو ساتونکي اداره ډبلیو ډبلیو ایف وایي د وحشي ژوو ناقانونه کاروبار د دې ژوو د ساتلو سیمې چې طبیعت ته ډېرې مهمې دي ګواښي. دوی وایي د فیلانو قاچاق، ناقانونه کب نیونې او ورته نور کارونه د هغو ژوو ژوند ګواښي چې له وړاندې لا د ورکېدو له خطر سره مخامخ دي. دغه اداره باور لري چې د دې ناقانونه سوداګرۍ ارزښت نږدې 19 میلیارد ډالر دی. په فضا کې مخابراتي سټلایټونو کې ډیروالی کولی شي د ټکرونو لامل شي. د اروپا فضایي اداره د ادارې غړی ډاکتر هیو لویس وایي په فضا کې د سټلایټونو شمیر ذکر شوی دی چې اوس په ارزانه جوړیږي او هر کال زرګونه فضا ته لیږل کیږي. او د استرالیا په لویدیز کې په لویدیز سمندر غاړه کې البته تړل شوي دي چې ځکه پر یوې 10 کلنې نجلۍ چې کله یې سرفنګ یا د اوبو پر سر د تختې لوبه کوله شارک برید وکړ. د نجلۍ له خپل پلار سره په اسپرنس کې لوبه کوله چې شارک یې پر پښه خوله ولګوله. دا په تیرو 12 میاشتو کې د استرالیا په دغه برخه کې درېیمه پیښه ده چې شارک پکې یو چا باندې خوله لګوي. موږ تر تلویزیونی خبرونه یو ساعت وروسته بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت تر راډیوي خبرونه پیلېږي. د خبر او نظر برخه هم لري. نن یې کوربه داود جنبش دی. نو تاسو کولی شئ دغه خبرونه د افغانستان پر وخت د ماښام په شپږ او د پښتونخوا په شپږ نیمو هره ورځ په ژوندۍ بڼه واورئ. په یو څو سپورتي خبرونو کې لومړی برایټن وروسته له هغه چې د چمپینشپ په سیالیو کې یې ویګن ته ماته ورکړه د انګلستان پریمیر لیګ په راتلونکي موسم کې ځان ته ځای خوندي کړ. ارسنال بیا وروسته له هغه د سر په څلورو لوبډلو کې د ځای موندلو هیلې ژوندۍ کړې چې له پریمیر لیګه د لوېدو له خطر سره مخامخ. میډلزبرو ته یې 2-1 ماته ورکړه. ګولونه کې الکسیس سانچیز او مسعود اوزیل وکړل ګولونه ورته. ورسره یې پر روزونکي ارسن وینګر هم فشار کم کړ. دا د پریمیر لیګ په تیرو 9 لوبو کې د ارسنال یوازې دریم بری و. بیا هم فوټبال. د اروپا اتلانو لیګ په منځلوبه کې نن 2 لوبې کیږي. د انګلستان پریمیر لیګ لستر سیټي هیله لري کله چې د اتلتیکو مادرید قربانه کیږي د تیرې لوبې 1-0 ماته به په خپله ګټه واړوي. اسپانیا کې به بیا ریال مادرید چې د جرمني له بایرن مونیخ سره لوبیږي له ګارت بیل بې برخې وي. د بایرن لپاره بیا رابرټ لیوانډوسکی له ټپونو بیرته ورستنیږي. دوه اړخیزه سیالي 2-1 د مادرید په ګټه ده. او په کرکټ کې د هند په پریمیر لیګ کې ګجرات لاینز د رایل چیلنجرز بنګلور سره لوبیږي.
له څلور لوبو له یوازې یوه بری سره ګجرات بل پړاو ته غواړي ورسیږي. د تیر موسم د دوهم ځای بنګلور تر ټولو د بد ریکارډ یوازنۍ لوبډله ده. دوی د آی پی ایل د جدول په پای کې دي او په تیرو پنځو لوبو کې یوازې یوه لوبه ګټلې ده. پرون بیا سن رایزر حیدرآباد کینګز پنجاب ته په پنځو منډو ماته ورکړه. د سن رایزر افغان لوبغاړي هم وځلېدل. راشد ارمان د خپلې سیالې لوبډلې دوه او محمد نبی بیا یو لوبغاړی وسوځوه. په اندونیزیا کې میلیونونو ښځو خپلې کورنۍ پرېښي دي چې په خلیج او نورو آسیایي هیوادونو کې کار وکړي. هلته یې ژوند ډیری وخت بیخي سخت وي. په اندونیزیا کې یو ځای چې ډیرې ښځې ترې کار لپاره بهر ځي ختیځ لمبک دی. په یوه کلي کې یې سم نیمایي کوچنیان له خپل مور او پلار پرته ژوند کوي. دغه ځای ته بې موره کلی وایي. بی بی سی یې لیدو ته ورغله. د ایلی ساتنه یې انی له یولس کلنۍ کوي. شپږ کاله کېږي چې دی خپله مور نه ده لیدلې. زما هغه یادېږي. ډېری وخت ځان یوازې او خوابد احساسوم. مور و پلار چې مې طلاق سره واخیست بیا مې مور په کار موندلو پسې بهر ته ولاړه. هغه مهال زه د پنځو کلو وم او ډېره خفه کېدلم. ما غوښتل چې مور مې راسره وي. خدا نه وه. کله چې خپلې خورلنډې له میندو سره وینم نو ډېره مې زړه تنګېږي. زما مور ډېره یادېږي چې بیرته کور ته راشي. ایلی وایي دا چې لږ غټه شوه بیا پوه شوه چې مور یې ولې نشته. دی په ښوونځي کې په خپلو درسونو کې ډېره خواري کښلې. زما مور او پلار په ژوند کې ډېرې خوارۍ وړې دي. همدا مې هڅوي چې زحمت وکاږم او د ښه په نیت بدلون راولم. زه نه غواړم چې مور مې هر وخت نه وي. که زه بریالی شم او کار وکړم بیا به مې مور پر کور وي او خویندې وړونه به مې ساتي. د کډوالو یوه ډله له دغسې ماشومانو سره مرسته کوي چې تر شا پاتې دي. دوی هره غرمه ځانګړي درسونه لري. پخوا به دغسې ماشومان له ستونزو سره مخ کېدل. خلکو هیر کړې وه دا چې مور و پلار یې نشته پر دوی منفي اغېز پرېږدي. سونیها د لنډې مودې لپاره کلي ته راغلې چې خپل کوچنیان وویني. هر ځل چې دوی تر شا پرېږدم نو زړه مې ماتېږي. که څه هم دا کار مې څو وارې کړی دی. زه همدومره ګټم چې کوچنیانو باندې مې تعلیم وکړم. سونیها هیله لري چې کوچنیانې ښه تعلیم وکړي او داسې نه وي لکه دا چې د کار لپاره بهر ځي. د خپرونې پای شي بمیدي. نو درځې اوکراین ته لاړ شو. دا یږې پخوا په سرکس کې کارول کېدې او کار ترې اخیستل کېده، خو اوس په یوه خوندي ځای کې دي. ښکاري چې خوښې او ارامې دي. دې مرکز ته له ورتلو وړاندې یې وزن ډېر کم و او ډېرې خواره وې، خو اوس ډاکټر او درمل لري، فزیکي فعالیت هم کوي او ایله یې توان موندلی چې لوبې وکړي. نو دغه خپرونه مو همدلته پای ته رسېږي. تر سبا ماښام شپږو بجو ښه وخت، ښه شپه، ورشي چې یاست روغ جوړ او آرام اوسئ.